وایي چې یوټیوب چینل څنګه جوړیږي. نو تاسو به کروم ته لاړ شئ، پهله خو به جیمیل جوړ کړو. کروم ته به لاړ شئ، دلته به راته سین ان راغلي. نو که ستاسو جیمیل اکاونټ مخکینی وي نو دلته به ایمیل یا فون ورکئ، نیکسټ به ووهئ. تاسو نه پاسورډ وغواړئ نو هغه به آفن شي، او که نه تاسو نوی اکاونټ جوړول غواړئ نو دلته به کریټ د لاندې اکاونټ دې باندې به کلیک وکئ، فارمایسي باندې به کلیک وکئ، دلته به نوم ورکئ. زه ورله ورکوم دلته بل آپشن نیم دی ستاسو، لکه زه احمد ورکوم، که تاسو ورکوئ او که نه ورکوئ دا آپشن دی. زه به ورکم احمد، نیکسټ باندې به کلیک وکئ. دلته به ډیټ آف برث ورکئ، زه به ورکم 2000. دلته به جنډر ورکئ، میل ما ورکړم. دلته به یوزر نیم ورکئ، دا ورکوم، دا نه دي. دلته به پاسورډ ورکئ، زه پاسورډ ورکوم. نیکسټ باندې کلیک وکئ. دلته یس آی ایم ان، دلته جیمیل اکاونټ جوړ شو. دلته به اګری، ایمیل جوړ شي. دلته به راشئ، دغه ګوډ کې د آیکن دی، دغه باندې به کلیک وکئ. سین ان باندې به کلیک وکئ. هغې نه پس به تاسو کوم اکاونټ چې مو جوړ کړی هغې سره به یې لینک کئ. لینک هم کو، پاسورډ به ورکئ. زه پاسورډ فارګیټ کومه، مانه هیر شوی. ما ته جیمیل راوړو، یس باندې به کلیک وکئ. دلته کنټینیو باندې به کلیک وکئ. دلته به لاندې راکوشئ، کنټینیو ټو یوټیوب باندې به کلیک وکئ. یوټیوب چینل کریټ شو. دلته به راشئ، کروم ته به راشئ. دلته به وایي ټي سټوډیو، په لومبې کوم سټوډیو یوټیوب سټوډیو دې باندې به کلیک وکئ. دا دی ډیشبورډ آفن شو. دا موږ سره په کمپیوټر باندې راځي او موبایل باندې راځي، خو چې موبایل کې کوم یوټیوب سټوډیو وي هغه به ان انسټال کوئ. دلته زه لاړ شم خپل دغه ته، یور چینل دې باندې به کلیک وکئ. دې ټل نه موږ ټول سیټینګ کولی شو. د یوټیوب چینل چې کوم سیټینګ دی هغه دې ټل نه موږ کولی شو. دا ډیشبورډ دی. دلته لاندې راکوشئ، دلته سیټینګ آیکن باندې دې باندې به کلیک وکئ. دا ډیفالټ ستا یوټیوب نه چې ارنینګ کوې دا به ډالر کې الي، که نه دینار کې څه شي کې به ته الي. نو ډیفالټ به سی ډالر کې، یو اس اے ډالر. چینل ته به راشئ،
دلته به راشي، دلته به خپله کنټري سلیکټ کړي. زه سلیکټ کوم زه پاکستان سلیکټ کوم. دلته به کیورډ ورکړي چې کوم په یوټیوب چینل ستا پې سرچ کې راځي. لکه زه به اوس ورکړم اکیډمي باره کې به ورکوم MS اکیډمي MS اکیډمي یو شو. بیا به دلته کلیک وکړي، بیا به دلته بل کیورډ ورکړي. MS اکیډمي باره کلیک بل کیورډ به ورکړي. لکه زه ورکوم پروګرامینګ لینګویج، بل به ورکم HTML او کورس. داسې به ورکړي 500 ورډه پورې ته ورکولی شي. دلته بیا سیف باندې کلیک وکړي. سیف باندې کلیک وکړو، دوباره به راشي سیټینګ ته، چینل ته به راشي. دا مونږ سره سیف شو. ایډوانس سیټینګ ته به راشي. سیټ چینل ناٹ میډ فار کډز. دلته به دې باندې کلیک وکړي، دې باندې به کلیک وکړي. دا ډېر ضروري سیټینګ دی د یوټیوب چینل، دا خامخا به کوئ. بیا به دلته راشي، دلته به راشي سټنډرډ فیچر اپلوډ ویډیوز کریټ پلیلیسټ اینډ ایډ ورژن اینډ نیو. دې باندې به کلیک وکړي. دا مونږ سره ډیفالټ پلیلیسټ او دا شي ته جوړولی شي، ویډیو ورکړي ایډ کولی شي. دلته انټر میډیا فیوچر ویډیو اور چې دې کې وایي چې ته لایف راتلی شي یا د 15 منټو نه غټه ویډیو جوړولی شي، نو دلته به الیجبل کې دې باندې به کلیک وکړي. فون نمبر سره ویریفیکیشن والو کې دلته به خپله کنټري سلیکټ کړي. دلته به نمبر ورکړي. د خپل نمبر ورکوم ما نمبر ورکړو. ګیټ کوډ باندې به کلیک وکړي. ما دلته نمبر ورکړو، الریډي ما سره ایرر راغو. د څه وجه ده؟ ځکه چې ما مخکې دا نمبر باندې ویریفیکیشن کړو، نو د دې وجې ما سره ایرر راغو. او تاسو ته به انشاءالله داسې نه راځي. نور سیټینګ به انشاءالله بله ویډیو کې کوو. تھینک یو.